السلام عليكم. چای دی ویل نه راوړلې. و علیکم چای دی ویل نه راوړلې. و علیکم کو علیکم چای دی ویل نه. انا چای کوم دي چای به راوړم. طالب چې بیا د تیر شپه ټول شپه دې زمې شپه د دې سره ګډه کړه ده چرسیانو سره. هڅه ته د چرسیانو سره څه مشکل لري؟ زه خپل هیڅ مشکل نور سره لرم. وای چې اوسه په خوی به دا اوسه. یا دا متل سم نه دی کړی. اوسې په خوی به دا غو. زه د چرسانو سره کښېنم د دې دا معنی زه چرس کوم. زه د سراب په سره ګرځم بره زه سراب سولم. زه د بانک ته منیجر سره ګرځم بره زم پیسې داره سولم په بانک کې کار کوم. یا معنی زه د کچکبرانو سره کښېنم بره زه کچکبر سولم. اوس زه د مستري سره ناست یم نو بره زه مستري سولم. مستري نو داره کامې. زه د نانوای سره شناخ لرم بره زه نانپز یم. دا خو نو مهمه نه ده چې در چا سره کښېنې هغه رقم به فقل دون ډیر خبر کول دا خبر دی لاغه نشي دی وسای وس بالا ګډ ګډ د دماغ د سلوک شي دغه دی فورا راپورت دی دا وس لا دی نشه. څوک نشه دی؟ ته نشه. زه نشه. و زه نشه. و ته نشه. څوک؟ زه. و تا که سره ته د ماتوه ته نه څکې سره و شه ته خوازې نه څکوم. شه د سره دا څکوي چې دی که ته یې که نور دی څه شته پاره څکوي د دې ګټه څه شته ولې څکوي؟ زه څه به خبر یم. زه خیر نه څکومه. دی وایي دا څکوي چې نه دی هغه وایي وایي مړ چې نشه سو بلا مې دماغ ډبل شي معنا دوه برابره کار شروع کړي. اوس مثلا دغه دوې چرګې نه دي په دا کپس کې چرګ؟ و دا چرګې د دوې دانې بره دي ته څلور معلومېږي. وره دوی چیرګې دي ته څلور معلومېږي. هغه دا رقم سره د دې دماغ وره ډبل کار شروع کړي. دا چیرګې نه دي دا زرغون غټ توچې دي هغه هم یو دانه ښه ته نه نشه. یا یا خو دغه د ګوره نشه. څوک نشه دی؟ اصاب مې مره خراب. ته نشه. زه نشه یم. دا چرګې نه دي. دا چرګې دا غټ زرغون توچې دي هغه هم یو دانه دي په کپاس کې. چرګو میټونه سره پیژني.